بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة فاتحة جڑم بے سورة دے ترتیب مصحف الحاصرہ اور ترتیب نزولی فالحاصرہ بنا بالقول اصح تنظم سورة من سبق سورة فاتحة فتفسیر کی دیر فارا ضبط تفارہ یوسو عنوانات یاسو مضامین. اول مضمون بیان تحقیق فاتحہ کی فیدبار ترتیب مصحفیت اور ترتیب نزولی فالحاصرہ. نیم تحقیق فیدبار دو بیان الفضیلت سرا و بیان دا حدیث سیحو بارد فضیلت دے کی. دریم تحقیق و بیان دا اسماء الصورت کی پیغام دلالت کی فعظمت و شرافت دلی صورت مانی. سرورم تحقیق فیدبار دا مقصود الصورت سرا چی مرکزی مضمون سدے. اور پینزم تحقیق اعتبار دا خلاصی سرا و دا حاصل سرا ہدایہ ہو امتیازی شان دے زمان شیوخ کو سورت و قرآن کریم کی خلاصہ او حاصل دا سورت. اشفقم اشتمال دا فاتحی فا مقاصد عالیو او فا اصول مهمو بانی او فا امور مهمو بانی. وم تحقیق دا مانحار سورت تقریباً عموم اور دی و تفسیر نصرت بعدها کی. التحقیق الاول تحقیق اول جہاں تحقیق دے بیان ترتیب مصحفی ترتیب نزولی کی ترتیب مصحف الحاص اتفاق دے و ظاہر دا چاول صورت دے. ترتیب نزولی فالحاصرہ بنابر قول اشہر و صحدار چدا تنظم صورت دے. اول صورت نزول فی الحاصل صورت اقرا، دیم قلم، دریم مزمل، سلورم مدثر او پنزم فاتحہ. اختلاف صرف اول ما نظر کی بخاری کی بفضل روایت مختلف راضی طریقی تنسیح سے چکم روایت داشرن حارازی چاگا دریم حدیث سے حدیث غار حراورت میں لکھی کی داغین معلومی کی چاول مانا ذرا صورت اقرا دے. دیم جابر رحمت روایت معلومی کی چکت قطع ثانی دا فتغل صورت روایت کی اور جلد ساری کی بے تنسیس راضی چاول مانا ذرا مدثر دے. حافظ نے حجر مراسل روایت ذکر کئی مرسل روایت ذکر صحابی بھی کی نہیں مصحاب راسیل ذکر کری دی چا اول ما نظر سورت فاتحہ دا. بدا دریا اقوار شف اول ما نظر کی یو چا اول ما نظر سورت اقرار دے لکا ثابت دروات داشر نحارا. دریم حدیث کی حدیث غار حراج ہوتے لکی. دریم اول ما نظر سورت مدرسل دے لکا قطع ثانی دروات نفذا کی معلومی کی خلصت جلد ثانی کی ابو سلمہ فروات بان عن جابرین رضی اللہ عنہ. دریم حافظ نے حجر ذکر کئی روایت مرسلات چاول معذر صورت فاتحہ دا تطبیق کو بیان روایت کے دا دے مختصر طریقے سرنور تحقیق بخاری کی ہم ذکر کو. اول ما نزل حقیقتا فنزاتنا دو صورت اقرا دی روایت داشرن نحال نصفاقی کی نبی علیہ السلام خوبن ردش پک میش دے او اغبا صحیح حقیقت رشتنی مثل فلق الصبح ثم حبب الى الخلاق میں نبی علیہ السلام تتخلی خخ کارشلا غار حرات بطو دے اعتقاب پہ حیثیت بلد کناسو وتعبد فیہ اللوالیا یتحنسو. اور داغی معنی کہ هو التعبد تحنس فلا معنی ازالت الحنس
بخاری دی اجرات په حیثیت معنا کې تحنس التعبد داولی طالبان ته کلوامه چې دا هغه خلق معنی امام بخاری پورې چې دا سي مریض قلب راځي چې په انبیاء بلارت کوي یا سنه چې دا د زما چې تحرس ہمارا ازارت الحس نبی علیہ السلام گناہگار هذه وجنا امام بخاری معنا وکړه هو التعبد یہ تفسیر باللازم دي تیری کی ځکه ازاله د حرص په عبادت راځي اشاره دي چې جنت کې معنا لازمی مراد ده چې عبادت د الله دی اصل چې مرض القلب هغه ته دا واخلي چې انبیا ګناهګار دي د ګرځنه خلقو د فرمان تعالی مقصد هم دا ګرځولې دي تنقید علی الصحابه او تنقیس الانبیاء دې مطالعه مقصد دې درس تدریس مقصد دی سب خبر اړه چې چرته تنقیس انبیاء او د دې په خیال کې وي اگر کوم سلام کې نه سب خبر او باسي مطالعه کې یا چرته تاریخ ګوري چې د صحابه مبارک سے تنقیس روایت پیدا کی سب خبر او باسي یو حضرت زمان البدایو نه هاوړې وا بل ته هغه سیوا تقریبا یو صبح په حوالو ډګه کړی وا ټورې ځګنه نغه ته تاسو خاينین نه سی به غیرت پیدا خمانه لیکلي پرانی لیکلي نه ماته خپل ور کور خاين خته نو دیو جن امام بخاری معنا وکړه التعبد اصل دا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په غار حرا کې وو کو پوری بچ ختم شو بیا براغه حتا فجأه الحق جناب صحابی وحی شروع شو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم او جبريل علیہ السلام راغه ول اقرا او ما انا بقارئ تو قارئ نا خواندانا نمی سندم فقط تنی حتی بلغ منی الجهد مالے زور راکا رضان سے جو تم جماعت دیر مشقت ورسیدم فقال اقرا بے علما بے جواب کی مالا بقارئ ذو قارین فقط تن الثانیہ دریم زلزما سوجوش حتی بلغ منی الجهد جماعت دیر تکلیف رسل دغه تفتینا فقال اقرا بے نبی رسم جواب ورکی ما انا بقارئ فقط تن الثالثہ دریم زلمان زور راک حتی بلغ من الجهد چلیر تکلیف بات ورسل و بیول اقرا بسم ربک اللذی بسم ربک اللذی خلق الانسان من علق دا پنځه آیاتونه نازل شو نو دانه څه بده کې چړم به وحی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم سورۃ اقرا شوی دا نو دا اول معنا زلا حقیقتا سورۃ اقرا او کوم چې روایت د جابر رضی الله عنه چې اول معنا زلا مدثر دي نه هغه بعد الدعوت بعد الفترت دغه چې کله درې آیا پنځه آیاتونه د سورۃ اقرا رال فتر الوحی بخاری روایت لري ثم فتر الوحی به وحی بند شو درې کاله فسرانی ذکر کی چې درې کاله بند شو وحی جلد ساری د بخاری کې راځي چې نبی رسول الله په بند شو وحی باندې ډیر زیات تکلیف زده شو حتی کہ تکلیف اور تنگی د وجنا د پریشانی د وجنا من دیکھلا او ضرورت الجبل تبور سے بلندی جبل تجزان راو کر دی فنادا جبریل دواسو کہ انک لرسول الحق یا محمد انک لرسول الحق فرشتہ پیغمبر دا جوش و قرار بارش ہو اباد داغی نبی فیدر فی وحی شروع شلا تطبیق دار سے اول ما نزل حقیقتا سورۃ اقرا اول ما نزل بعد الفترت چې بندر سے وحی راغه نبی سورۃ مدثر او اول ما نزل په اعتبار د کل سورۃ سره چې کل سورۃ اول ما نزل شله سورۃ فاتحه ده زوی مراسیل د هغه مقصد دا ده حاصل دا شو چې اول ما نزل حقیقتا سورۃ اقرا ده اول ما نزل بعد الفترت سورۃ مدثر ده تطبیق دا شو او کل چې کم روایت کې راځي بعد حواله ول په اعتبار د کل سورۃ سره نور در حقیقت دا تنظیم سورۃ ده نزول فی الحال سره چې عام مفسرین ذکر کړي لا تحقیق اولو تحقیق به اعتبار ترتیب مصحفی ترتیبی نزولی سره دیم تحقیق بیان و فضیلت حاضر صورت او بیان دا حدیث صحیحو فدی بارکی امام دار قطنی ذکر کئی و شیر قرآن نور اللہ مرقدہو سمت الدرر کم ذکر کری دی تمرا حدیث صحیحات جو فضلت تفاتحی کری دا صف نور صورتون کری دی اکثر روایات او حدیث جو فضلت کی راضی نحقا یا موضوعی یا ضعیفی صحیح حدیث بدی کر کم دی علامہ سیوطی القاء کے ذکر کئی
هغه ذکر کوي چې ما یو کتاب لیکلی دی چې په هغې کې صحیح حدیث یا حسن روایت دی، حمائل الزهر فيه فضائل الصور، کوم حدیث زحات چې فضیلت فتحې کې وارد دي داسې په نورو سنتونو کې نشته دي. جملې د هغې نه هغه روایت چې بخاري ذکر کوي شپږو مقاماتو کې، روایت د ابو سعید المعلا رضی الله تعالی عنہ باندې هغه زه په مانځه باندې ولاړو، فدعانی رسول الله صلی الله علیه وسلم، آواز وکما ته جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم، ولم اجب فی الحال میں جواب ورنکړ، مختصر طریقې سره خلاص کړ چې کوم زما اراده وه. بیا ورلم جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یا رسول الله عذر ته پیش کړ چې کوم مخکې تا ما مت آواز کوونه زه په مانځه باندې مشغول وم. جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ولتعلم تسمع قول الله تعالی تعالی ذل قول الله یا لم یقل قل الله دام الفاظ راضی الله نے ویلی او تعالی دې ویلی یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله وللرسول اذا دعاکم، او ایمان والا او تاسو قبول کی دعوت پیغمبر او دعوت الله او پیغمبر کله چې تاسو आवाज وکي. شان شیخ کشمیر رحمت الله علیه ذکر کی چې معلومه شاجی فمانځ کې چې आवाज نبی علیہ السلام کې نو تب دعوت قبل مانځ کې ولا بیک وې اذا مسره چې بدی من ماتی کړه ماتی هغه اختلافي مسله ده. بیا وراجح دار چې منذ فی نماتیږي په اجابت جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم قال الله حکم دے استجیبوا لله وللرسول منذ فی نماتیږي علاوه پیغمبر نور اصحاب الحقوق کو فتح مانځ ولاړي نو اجابت به کې کنه کې داغی تفصیل بے فقہا ذکر کئی کچھر فرض منزو نبی بے اجابت نے کہلا طاعت المخلوق فی معذرت الخالق او نبی رسا مستثناء دے بنا فحادیث مانے او کا نفلی منزو نفلی منز کی فقہا ذکر کئی کچھر مور افلار پہ خبر نو اصحاب الحقوق خبر نو چھتے فمانزہ والار لے آواز ہوتا کن داغی اجابت واجب دے دا نفل من دے فقار چھ اجابت کو کی من مات کی ایمہ قضا روڑی بنا بقول دا حناف و دموالک مانی تکا پو مسئلہ اختلافی لچی لازمان نفل بشروع دے و کن دے او کچھر حقا خبردارو چھ دے فمانزہ والار لے سرد دین آواز کاؤ نبی اغی تعدی کی بے فلا یجیبو بے با جواب نور کئی حاصل دار چھ ما عذر پیش کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تجرف فمانزہ والار مناولتا علم تسمع قول اللہ تعالی تعالی در قول دا اللہ یا ایوہ الذین آمنوا استجیبوا للہ والرسول اذا دعاکم امام جناب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علمنک سورتا ہی اعظم سورت فی القرآن او کما قال سبتا صدا سے سورت وکھم چاگرنی لی سورت قرآن کریم کی او تبلا دروازے نواتر ہے جت بیجد کی کلچ نبی رسم دروازہ وہ تو ماں طرف یاد گچتا خدمہ سوادہ قریبا جذبتا صدا سے سورت خیم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغا الحمدللہ رب العالمین وہی السبع المثانی والقرآن العظیم الذي اوتیتوه بعد الواد کی اعتیتوه لغا سورت اعظم سورت سورت قرآن کریم کی دا سورت فاتحہ رجی ہے السبع المثانی داو آیات ندی نس شدہ حدیث چی بسم اللہ جز ندے بسم اللہ جز نبی خوایت نش بیقاتو شدو سنگ چمسلک دا حناف علیہ بسم اللہ جز ندے سورت الفاتحہ ندے ہر سورتنا یہ سبع المثانی دادی وہ آیاتنا مثانی چی مشتمل بسنا بانے دیا مثانی چی مقرر ذکر کی گی ماں ذکر یا مقرر دی مضامین دی قرآن کریم کی مثانی ہوتا دکھوئی یہ سبع المثانی والقرآن العظیم دا حقیقت کے قرآن عظیم دے ذکر جامع دا فارد مضامین دا قرآن کریم دے لو کرو سرازی فبیان الاسماء کے دیم حدیث چاہا ذکر کئی سنن مثانی عبی ابن کعب رضی اللہ عنہ پر وعدہ بحرد رحمانی طویل حدیث سے عبی ابن کعب رضی اللہ عنہ تو نبی علیہ السلام وی اللہ علمکا سورتا لم ينظر في التوراة ولا في الانجیل ولا في الزبور ولا في القرآن مثلها لکھیم تاتے و دا سورت جو مخینوں کتابوں کی نظر آگلے نفس سورت فرقان کی منی فدی کتاب کی اعلی والدینہ ما سب عبداللہ وقت نبی علیہ السلام مالک شان تک سسک رجاء ذالک دفارد رجاء دی تعلیم کل نبی علیہ السلام وہ تو ماتا ویل جتا بلا نہیں وطن دروازے نے چلا بیزا کی یہ وط ماتا نبی نبی علیہ السلام تاما سوادہ کڑی ہوا زدہ سے صورت قال نعم ویدتی ذکو
کیف تقرأ فی الصلاة نماز نبی علیہ السلام جزا سرنگی قرات احمد کے ماوتدا سورت اول رسول آخر فوری الحمدللہ رب العالمین نبی علیہ السلام در ہی السبع المثانی والقرآن العظیم الذي تیتوه لم ينزل في التوراة ولا في الانجیل ولا في الزبور ولا في القرآن مثلها دا حق صورت دے چدا سبع مثانی دے وآیاتنا دی مقرر کی گی فماندے کی بیابا او دا بحقت کی قرآن عظیم دے او دا سے بہتر صورت دے چدا منزل فی التوراة ولا فی الانجیل ولا فی الزبور ولا فی الفرقان مثلها عظیم شان دے پر صورت سابقہ کتابوں نے کہ قرآن کے نظر آگلے دارنگی تو جملی در روایاتنا فبارد فضیلت دیکی بحقی ذکر کی کتاب شعب الایمان کے روایت دا حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بانی حسن بحری رحمت اللہ علیہ ذکر کی کہ آسمانی کتابوں نے سلسلور دی اور دیر طولو مضامین اودعا یہ خودی شوی دی فغٹو سلور کتابوں کی تورات انجیل زبور فرقان بید دی غٹو کتابوں تورات انجیل زبور علوم خودعا فی الفرقان اغف قرآن کی خودی شوی دی علوم دا قرآن کریم اودعا فی المفصلات ایو خودی شوی دی مفصلات کی مفصلات صورت قافنا یا صورت محمد نا تراخر فوری او اودعا علوم الفصلات فی الفاتحہ علوم دا مفصلات و فاتحہ کی خودی شوی دی ومن علم تفسیر الفاتحہ لوگ جو فیشو تفسیر دا فاتحہ بانے لکھا جدے کوئی تفسیر دا طول اسمانی کتابوں مانے ذکر طول اسمانی کتابوں علوم اغمن درج جفدے کی لوگ جو فیشو تفسیر دا فاتحہ بانے لکھا جو فیشو تفسیر دا اسمانی کتابوں مانے اور دیر افسوس ہے جکر مگو مسلمان دا دی معنی بھی سندہ انور دا خائل خود سکے الفاظ بھی سکری دی ذکری نہیں دی الحمدللہ رب العالمین دا بوئی فمان دکی حالان کی داڑی خطری دا دیر عمر دا وجنا گیرے اسپینے شوی بلائے مسٹیٹا شوی علاوہ سفر الفاظ مسکنی دا دیر خیصت تعلق دا دین دین سلام دا جامع صورت دے دا طول آسمانی کتاب ان کے صاحبوں دفارا داو التحقیق الثانی فبیان دا فضیلت دی سورے کی فبیان دا صورت کی فبیان دا روات سیاہ سرا التحقیق الثالث بیان الاسماء يدل على شرافة هذه السورة وتعظيم هذه السورة علامہ سویتی تقریباً شرفین زیشت فوری اسماء ذکر کری دی من شیل قرآن نور اللہ مرقدہ تردلس فوری ذکر کری دی لحقی ذکر کو فاتحہ دایونم فاتحہ شافیہ کافیہ وافیہ رقیہ کنز القرآن اساس القرآن سورة الصلاة ام القرآن او تعلیم المسئلہ داد دین مندی فاتحہ شافیہ کافیہ وافیہ رقیہ فینزدہ شروع کنز القرآن اساس القرآن سورة الصلاة ام القرآن تعلیم المسئلہ داد دین مندی و ہر یونم دلالت پر شرافت فانے کئی فعظمت مانی فاتحہ وتویلے کی لئنہو اول یکتب فی القرآن لنبے لکھ پا قرآن کی دادا اور تلاوت پہ لحاظ مخ کی دادا دارنگی دا پہ یو قول مانے اول مانا سر دے دارنگی دی دا اول یقرأو فی الصلاة کنات شروع کے فاتحہ میں شروع کے لأنه اول ما يقرأ في القرآن بل لأنه اول يقرأ في الصلاة اول فما ذكي داور السيشي ويو قول آخر بين أنه اول ما نزل لك يو قول دارش اول ما نزل لك لكم راسيل ذکر کری دی حافظ بن حجر دیو جن فاتحہ ہوتے میں لکھی شافیہ شافیہ دا قضا علاج دے دا فارد امراض ظاہر یوم او دا امراض باطن یوم امراض ظاہر یوم چکم دا بدن امراض دی دا غیر فارم علاج ہر مرض چیف اغیر فارد آدم دے لکھو دا سورت رقیم ہوئی علاج دا فارد امراض ظاہر یوم دا امراض باطن یوم کفر شرک نور امراض کافیہ ہوتے ہوئے لکھی کہ زکدہ کافی دا بنصیحت کی او دار کی جامع دا فارد مسامی دا قرآن کریم وافیہ مدد کی زکدہ پورا دا فرصیحت کی کامل دا او پورا دا فرصیحت کی فواز کی ہدایت کی دار کی داد ہے اپنے پورا کان جامع دا فارد مسامی دا قرآن کریم بلکہ دا مسامی دا کتب سابقہ
ټول علوم چې کوم کوم مسابقه کې هغه مندرج دی په دې کې لکه مخکې ذکر شو رقیه ته ویل کېږي ځکه دا هغه حدیث دی چې صحابه په دې معنی په مارچ چلی باندې دیوانی باندې دم اچولې لکه ته سورۃ الرقیه ویل کېږي چې دا د دم د لیوانو دم د مارچ چلی د رمضان چلی د نورو د دې دم دی لکه ته سورۃ او صحابه په دې دم اچولې څنګه چې روایت د ابو سعید خدری رضی بخاری کې ګڼو ابو داود کې نورو کې دیو جن تو سورۃ الرقیہ ویل کیږي کنز القرآن ذکر دا خزانہ دا ټول قرآن کریم دا ټول علوم دا قرآن کریم فدی کې مندرج دي اساس القرآن دا بنا له دا ټول قرآن دې ذکر ټول قرآن فدی کې مندرج دي والقرآن العظیم کنز القرآن اساس القرآن سورۃ الصلاۃ لانه يقرأ في الصلاۃ في كل ركعۃ سورۃ الصلاۃ تو ویل کیږي ہر رکعت کې سے شی او دا رکن دے بنا بر قول او واجب دے بنا بل قول اخر دیمو خلاف دے ایمه ثلاثه رکن وای بيدین رمون سین وای لا صلاه الملک فاتل کتاب او حناف واجب وای په نظر سنور روایت دا فقر ما تسمع القران کو چې دا رکن شین بهبا تقید د مطلق د کتاب الله راشي دا حسین دے دیو جن فاتحه عند الاحناف واجب دا او نفس قرات اگر رکن بل اطلاق د صلات په دی باندې حدیث کې راغلی دی دغه د سورۃ الصلات دی دغه حدیث ابو داود راځي قسمت الصلات بیني ای فاتحه صلات مراد فاتحه ده قسمت الصلات بیني و بین عبدی فاتحه منقسم فما بین زما فما بین زما کې نصف لی و نصف العبد نیم زمان نیم لفظ نیم فرد بنده زما حدیث ابو داود رضی قسمت الصلاۃ کله چې بندا منځ کوي او ثلاث ونامه په قبله باندې ولاړ والحمد شروع کی الحمد لله رب العالمین الله اجابت وکي حمدنی عبدی زما بندا زما حمد وا کله چې بندا وي الرحمن الرحیم مصلی الله اجابت کی اسنا علی عبدی زما بندا فما ثنا ویلا کله چې بندا وي مالک یوم الدین مصلی اللہ اجابت کی مجدنی عبدی زما بندہ زما عظمت بیان کو کرے چ بندہ وی ایاک مصلی ایاک نعبد و ایاک نستعین اللہ اجابت کی ھذا بینی و بین عبدی ولعبدی ما سأل دا دوار جملے مشترک دی فما بین زما فما بین بندہ زما کی و بندہ چکم درخواست دے ایاک نستعین دا مقبول دے ذریعہ حاکم صاحب اجابت کی سمرہ فسوا شاری سڑے صاحبان ذکر کی مرکان صاحبان اس سیب لالا وخرا کھڑے دے او دا وہ جامو کی نسی کی او کلا فقول پہ یو طرف کی کلا بل طرف باری کی او خوشحائی نسی کی احکم الحاکمین خالق دو ٹھول مخلوق اگد بند اجابت کی ایاک نعبد و ایاک نستعین ھذا بینی و بین عبدی ولعبدی ما سال دا جملے مشترک دی ہمیں زما ہما بین بند زما کی بند چکم درخواست کی چیا کنا سین دا مقبول دے لے چکل مصلی ہوئی اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بے اللہ اجابت کی فری ترقیبا ھذا لعبدی ولعبدی ما سال دا درخواست بندر اہدنا الصراط المستقیم او دا بند درخواست اگر مقبول دے ما منظور کو ھذا لعبدی ولعبدی ما سال دے وجہ فری جملوں کی وقف قار دے چھ سوچ دا شان دے الحمدللہ رب العالمین و اجابت کی بسوچ کے چ اللہ کمی اجابت کی الرحمن الرحیم میں وہ اجابت کی سوچ کے چ اللہ کمی اجابت کی جسنا علی عبدی دار کی مالک یوم الدین میں وہ متفقن پیش ہے اور جب داسی بھی بارامی چر بھی اغا الفاظ سینی بھی فضل الذین دین دقائق نہ دار کی معنی الحمدللہ رب العالمین ہے پس ہے وہی نا او قال عالمین پس عالمین وہی الحمدللہ دی وجہ دی تو لکھی کہ سورۃ الصلاۃ لاطلاق الصلاۃ علیہ فی الحدیث یعنی انه فی کل یقرأ فی کل رکعۃ من الصلاۃ رستیج بہر رکعت کی صلاۃ یعنی انه رکن عند الائمہ الثلاثہ وواجب عند الاحناف واجب دفن الاحناف معنی خمیری ضروری دی یا رکنن او فرضیتا او یا وجوبا لگو تو سورۃ الصلاۃ لکھی گی تارگی فاسامیوں کی ام القرآن ام کی دو معنی دی یو پدی کی معنی دا جامعیت تا
دے پدے کی معنی تقدم دا دے دو معنی در متضمن دے یو معنی دا جامعیت دے معنی تقدم کله چې پدې کې معنا د جمعیت دی وجنه هغه فردا چې جامع د فارض دماغ وي او دماغ کې راغون یاغي ته امت دماغ ویل کی دا جامع د فارض دماغ وي ابن کثیر مقدمه ذکر کړی د پدې تفسیر کې چې قرآن اور الله مرقدو دې سمت الضرر کې لګل کی چې لکه معنا د جامعیت په کې دا امت دماغ هغه فردا چې جمع دماغ کې جمع وي هغه ته امت دماغ ویل کی لیکن جامع د فارض دماغ ودا دارنګي لواء الجيش هغه جنډا چې داګه دلان ټول جيش راجم وي هغه ته الجيش ویل کیږي الجيش ځکه دا جامع د فرض جيش وي دارنګي دي کې معنا تقدم دا معنا تقدم لکه القرى مکه معظمه زوي مکه معظمه ته القرى د قدم مقدم د پټول قرى باندې به کله چې په دنیا کې جوړ شوی دی مکه معظمه ده د وجنه دي القرى ولې دارنګي مور ته ویل کیږي د تقدمه او بل جمع کون کے خپل بچورم دا بخاری کی راضی چې دې ته ذکر لیکيږي چې مقدم وي او دا مقدمه ده سیندی په اعتراض کړی دی خپل مقدم دی څنګه چې مور مقدمه ده کړه مقدمه ده دا مقدمه ده هغه په اعتراض کړی دی سیندی چې پلار مقدم دی نو چې الکتاب ته ابو الکتاب ته خدا چې شیخ القرآن نور الله مرکز هو چې دا معنی ده شی په معنی اب کی معنا د تقدم شفر جامعیت په کې نشته او په هم کې معنا د تقدم جامعیت د دی وجنا سیندی جواب نه کوي اعتراض کوي کړی سیندی صرف اعتراض کړی دی په ایمانه چې مې ته ابو مې ابو الکتاب لکه ابو مقدم لکه څنګه مول مقدم دا جواب ده په اب کی معنا د تقدم شته چې په اولاد مقدم وي څنګه مور مقدم وي کنه مور خپل په اولاد مقدم وي چې خپل اولاد نه مخکې وي نو معنا تقدم اب کې شته خو معنا د جامعیت په کې نشته ده په هم کې لکه څنګه چې معنا د تقدم دا معنا د جامعیت دا ځکه وته ویل شي الکتاب نه ابو الکتاب دته ویل کېږي الکتاب لا الجزاء جامع دا الکتاب دې ته ولي الکتاب ویل کېږي یو وجه لانه جامع لمقاصد الاربعه العاليه مقاصد من ذکر کو فصول کے مقاصد اربعہ عالیہ قرآن کریم سلور دی مقاصد عالیہ قرآن کریم اربعۃ توحید رسالت صداقت کتاب ایمان بالآخرہ او تک مقاصد عالیہ اربعہ پدی صورت کی ذکر دی وجنا الکتاب شو توحید الحمدللہ رب العالمین مسرت توحید پہنوان دعوت توحید بلکہ توحید پکڑو عنوانات ذکر دے پہنوان دا حمد بانی پہنوان دا ربوبیت بانی پہنوان دا رحمت بانی پہنوان دا مالکیت بانی پہنوان دا عبادت بانی پہنوان دا استعانت بانی ایاک نعبد و ایاک نستعین او دارنگی فدی کی رسالت ہم دے اہدنا الصراط المستقیم رسالت فقل وجوہ بان ثابت دے علامہ ابن کریم تقریباً 10 وجوہ ذکر کی دے شیخنا نور اللہ مرقدہ ذکر کری دی یو داغینا الحمدللہ او حمد نفی جانتے لگی بدون دا انبیاء علیہ السلام صدارنگ اللہ نفی جانتے لگی بدون دا انبیاء بدون دا رسولنا دریم رب العالمین اور ربیت و رحمت روحانی دے بل تربیت جسمانی دے سنچ اللہ مربی دا تربیت جسمانی دے مربی دا تربیت روحانی دے داغی تربیت روحانی فا انبیاء بان رازی دریم سلورم الرحمن ادو جملی دا رحمت دے دارا چھے انبیاء علیہ مار صلناکا اللہ رحمتا للعالمین تنظم مالک یوم الدین ورد مالک دور جزاء و سزا دے جزاء و سزا عقاب لا یعرفو الا بالرسل انبیاء علیہ السلام شفقم ایاکا نعبدو ترقی دعبت لا یعرفو الا بالرسل وم ایاکا نستعین ایسارت ترقی لا یعرفو الا بالرسل او اتم اهدنا الصراط المستقیم صراط المستقیم مگر اگر صراط انبیاء علیہ السلام دے او اتم صراط الذین انعمت علیہم یا نام صراط الذین انعمت علیہم الذین مصداق لمبے انبیاء علیہ السلام دی غیر المغضوب علیہم دا کسان دی چې انبیاء په غلار خلاف روان دي د صد وجنا
دا نه لسم اول الضالین دا دې چې د خلاف د انبیاء روان وي د وجه ضلالت او د گمراهینا نو څنګه توحید په دې کې ذکر دی فغړو عنوانات باندې موږ ذکر کو دارنګ باندې مسله د رسالت او دارنګ یوم الاخره مالک یوم الدین صداقت الکتاب اهدنا الصراط المستقیم صراط المستقیم مصداق ذکر کی ذالک الکتاب لا ریب فیہ هدى للمتقین دې ته ذکر ویل کېږي ام الکتاب سے جا جامع د فرض مقاصد عالیہ د قران کریم چاغت سلور دی ان کی اصول کی ذکر ہو دیم دی تذکر ویلے کہ ام الکتاب حق علوم یحتوی علیہ القرآن حق علوم چې باغی معنی قرآن کریم مشتمل دے اقامت د ټول دین اسماء سماوی باغی معنی دے مشتمل دے باغی معنی ټول ادیان سماوی اربعۃ حق علوم چې مشتمل دے قرآن دے حق علوم چې اقامت د ادیان السماوی او ټول او د ادیان الہی او ټول د اقامت باغی معنی دے اربعۃ ثلور علوم دی علم الاصول دیم علم العبادات دریم علم السلوک یا بعبادت الاخلاق علم الاخلاق ثلورم علم القصص علم الاصول داغه مدار په امور ده یو په معرفت صفات او صفات ذکر دی رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ده په معرفت نبوات باندې نبوت مسلم ذکر الله چې بغن وجو ساوي ته اشاره ده درې په معرفت معاد باندې داغه ماخذ مالک یوم الدین داغه علم الاصول ده علم العبادات هغه ته اشاره ده ایاک نعبد خاطر اقسام العباد خاص اللہ پر ایاک نعبد علم العبادات او تلورم علم القصص علم الاخلاق دریم علم الاخلاق علم السلوک علم السلوک حاصل خلاصہ باعث کول نفس بالآداب الشرعیہ والانقیاد الى رب البریہ علم السلوک خلاصہ دالا نفس مؤدب کول آداب شرعیہ بانی او انقیاد دنس الا رب البریہ د ټول مخلوقات درب داغه تابعداری د عبارت الاخلاق خلاصہ علم السلوک التخلی عن الرذائل او الاخلاق الرذیلہ التحلی بالاخلاق الحسنہ دا خلاصہ علم السلوک او دا علم السلوک د اشاره دوسرا ایاک نستعین ذکر رد فجبر یوبانی رد فقدر یوبانی یا اهدنا الصراط المستقیم اهدنا الصراط المستقیم مضبوط کے منگل فلار صحیبانی علم السلوک صراط مستقیم سرے یا تہذیب دنت بالآداب الشریعہ انقیاد رب البریہ علم القصص علم پا احوال السعادہ وبانی لیتبعوهم زیر فارچ خلق داغی تابدار چی علم پا احوال داشقیاء وبانی لیجتنبوهم داغین اجتماع مکین باران دو سعادہ و صراط الذین آنامت علیہم قصص سعادہ قصص دا اشقیاء غیر المغضوب علیہم والضالین حاصل دارے دے مجا اگا علوم چی مشتمل دے فی قرآن کریم اگا علوم چی قامت دا طولا ادیان سماویہ و ادا دیان الہو باغی بانے دے او فی مشتمل دے اگا عروف اربعۃ علم الاصول علم العبادات علم السلوک علم القصص او سرد بعد آفدی مشتمل دے لک منگو خود ماخذ دریم دیتا ام الکتاب دی وجہ ویلے کی گی امام غزالی رحمت اللہ علیہ ذکر کری دی امام غزالی چی 505 کی وفات دے اگر کتاب دے تفسیر دے جواہر القرآن جواہر القرآن کی ذکر کی جو قرآن کریم پر 10 اقسام مشتمل دے سورۃ فاتحہ کی 10 اقسام نے 8 اقسام ذکر دی یو ذات دیم صفات دریم افعال سلورم معاد او پنزم شپغم صراط مستقیم بکلت طرف ہے التحلی دایو طرف یعنی مزین کول نزان پا اخلاق و حسنہ وانی التخلی تخلید اخلاق و رزیلونا او نعمت دا اللہ علی الاولیاء او نعمت دا نعمت او غضب علی الاعداء بیان نعمت علی الاولیاء بعد الغضب علی الاعداء ولم يخرج لا تعرف دی کی ذکر دی ولم يخرج الا الفنان دوفنت وتريد محاجر کفار اسرا او بیان الاحکام چداغین تعبیر کی گی فعل میں کلام علم فقہ اسرا
علامہ سیوطی ذکر کے شیخ القرآن اور اللہ مرکز و عالم العلم تفتن امام غزالی پدی پیشونے دے دغا اقسام پہ کی داخل دی محاجر کفار دا و علم الاحکام دے علم الکلام و علم فقہ سے تعبیر کی نام داخل دی علم فقہ داخل لے فدی جملے کی چاہیے کھانا بدو دغا فیہ کے ٹول مسائل دا عبادات ذکر کی علم کلام داخل لے فدی جملے کی چوئیا کنا سائن ذکر کی رد دے فجبرے و قدرے و بانی فرق باطل و بانی علم کلام مقصد امدادے آئی کہ رد فرق باطل و رد باقاعد و فرق باطل و بانی وئیا کنا سائن اب علامہ سیوطی پہ حوالہ بانی ذکر کے شر سبحان اللہ یو اللہ نے چپاک تے نشان نور بندہ بانی کار سمرہ ریخ بندہ بانی نشان راضی ذکر امام غزالی ملاق لے نا بندہ نخالق نشان یو اللہ نے چپاک تے نشان امام غزالی رحمت اللہ علیہ آغا ذکر کئی اب افر ذکر کئی وقد زیانا شطرا صالحا من العمر منگ سایہ کرے دا سڈیر حساد عمرنا فی خلاف الکتاب خلاف دا کتاب کی فنور تصانیف کی غیر دا کتاب تفسیر دا کتاب دا اللہ وصرفنا قدرا صالحا فی تصنیف المصاحب الى وجیز و الى بسیط و الى وسیط ہمیں صرف کرے دا دیرا سمانہ دا عمر صالحنا و تصنیف دا مصاحب کے کلا لن کتاب جوڑا ولا کلا موگت کتاب جوڑا ولا کلا درمیانہ پدے کی داغ شاگرد ابن العربی قاضی مالکی آغا ذکر کئی شیخنا ابو الحامد قال قبل ابو الحامد دخل في بطن الفلاسفه ننوت بطن الفلاسفه کے ثم اراد يخرج منه ولم يخرج ارادہ ور کہ جزان دین او باسفته ونوت دار علماء ذکر کی امر ذو الشفاء امام غزالی شفاء دا ابو علی سینا دا مشہور کتاب دے فلسفہ کی آگے مرض کرے او تو شفاء فاحد کے دار المرض امر ذو الشفاء شفاء دا ابو علی سینا آگا مرض کرے جدا حقیق سے شوق و مطالعہ سے آتا ہو دار کی ذکر کی ابن عربی قاضی ابن عربی جب اقبل اقرار منقول دے میں مدنہ حرام کی تفسیر میں لکھ جواہر القرآن میں انا مزجی البزاعت فی الحدیث زما پنگ کوٹا دا حدیث کے اف قرآن کے من کوٹا پنگے والے انا مزجی البزاعت فی الحدیث کتاب الرد علی المنطقین کی استاذنا شیخ القرآن اور اللہ مرکزو کا حوالہ ذکر کی کتاب الرد علی المنطقین بہترین کتاب دے علامہ امتیمیہ کی کتاب الرد علی المنطقین آگے کی دا حالات او دا اقوال ذکر کری دی حاصل دار چلس والا اقسام پہ کی داخل دی لیکن قرآن کریم کی لس اقسام ذکر کی ذات صفات افعال لکا فاول ایتن کی بیان دمعاد لکا مالک یوم الدین صراط مستقیم بکلت طرفین ایت تحلی والتخلی آگے مصداق اہدر الصراط المستقیم ودارنگی بیان دا احکام و دا علم فقہ ایاک نعبد بیان دا علم کلام ایاک نستعین رتب معتزل مرجع بانی ابو مرجع جبر یو بانی اور رتب قدر یو بانی ویاک نستعین انسان مجبوری محمد نظر دے ایاک نعبد انسان قادر محضم نے دے لکا سنگا چی قدری ہوئی ایاک نستعین محتاج دے اللہ تا ایاک نستعین دوسرے چی قادر محض دے لکا سنگا چی قدری ہوئی ویاک نستعین دادری موجہ شدہ سلورم آوجہ چدیتا ام الکتاب بے لکھی گی سلورم آوجہ ام الکتاب دیو جنا چی کم علوم چی فاغی مانے قرآن مشتمل دے ناغاد ناغمور ناغادی دری ثلاث حائل ذات او صفات دا اللہ وعد او وعید او احکام ذات او صفات دا اللہ فولا دن کے ذکر دی رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین او احکام ذکر دی ایاک نعبد و ایاک نستعین وعد او وعید ذکر دی وعد صراط الذین انعمت علیہم وعید المغضوب علیہم ولا الضالین
دا تو وجہ شو سلورم پنزم دیتا کتاب لکھی گی دیو جنا چی قرآن کریم مشتمل لے پو دری امور بانی یو ذات و صفات دا اللہ دیم قصص او دریم احکام ذات و صفات دا اللہ فول کی او قصص الذین انعمت علیہم واقعات صلحاء او غیر الموضوع مواقعات دا اشقیاء غیر الموضوع معنی احکام ایاک نعبد و ایاک نستعین شپگم دیتا کتاب سے کوئلے کی جو قرآن کریم فدری امور مشتمل لے یو الالہیات دیم النبوات دریم اوامر و نواہی الالہیات ان صفات دا اللہ و صفات دلوحیت لکا ورد کی دی اللہ رب رحمان رحیم مالک یوم الدین او النبوات ان مسئلت النبوت و رسالت لک منگو لس وجوہ بانے کا ذکر کلا خصاً اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم جزاد انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے مصداق دے اوامر نواہی فدی دو جملوں کرال ایاک نعبد و ایاک نستعین وم دیتا کتاب سے کوئے لکھے گی احکام تو قرآن کریم فتح قسم دی نظری عملی بعبارت اخرى علمی عملی علمی او نظری معنی متعلق بالاعتقاد کائی کدا قدیر توحید او دنور اصول بیانوی عملی جہاں متعلق بالعمل بلک احکام شو احکام دو قرآن کریم دو قسم دی نظری عملی بعبارت اخرى علمی او نظری علمی معنی دا متعلق بالعقیدہ عملی معنی متعلق بالعمال دی صورت فاتحہ بدی مشتمل دا نظری علمی اول آیتون کی الحمدللہ رب العالمین صفات دا اللہ دی دا نظری دی علمی دی عملی ایاک نعبد و ایاک نستعین دا احکام شو عملی شو ایاک نعبد و ایاک نستعین دیو جنوتا الکتاب لکھی گی الکتاب آتم دیتا الکتاب سے کوئی لکھی گا علامہ چیبی ذکر کی چاہا علوم جو قرآن کریم مشتمل دے او جان سماویہ سلور دی یو اسماء و صفات دا اللہ یو علم الاصول دیم علم الفروع علم الاصول او دریم سلور امور علم القصص سلور قضاء و قدر مسئلہ قضاء و قدر علم الصول فول آیات نکلی لقد آگی مدار فمعرفت نبوات و فمعرفت صفات دا اللہ دے او علم الفروع ایاک نعبد و ایاک نستعین چاہتا ہے وفق میں لکھی گی علم القصص اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم علم مسئلہ قضاء و قدر مسئلہ قضاء و قدر چیز اللہ فقضا بانی چیز اللہ فیصلہ ایاک نعبد و ایاک نستعین دیو جنت الکتاب لکھی گی الکتاب نحم دیتا الکتاب دیو جنوے لکھی گی الکتاب اضاف امور مهمہ بانی مشتمل دا امور مهمہ بانی جملے داغینا امور مهمہ لکمک کے ذکر شو مقاصد عالیہ دارنگی دا مشتمل دا وعلى الداء والدواء ودابانی فدوابانی على الداء والدواء مرض او داغی علاج على الداء والدواء او غن امراض دی